اوس د جمعې مستر روانم یو خزو ډله په مخ راغل پنا په خدای ثنا لکت پداسه ملک ثنا لکت پداسه ملک شي چې دا مون پکې اوسي دا هم دا هغه دلګانو خزې دي چې مونږه جنازې کوو او د دې پلشتو نکابم مونږه تړلې اما تا مرګره را روانو را ته وې د سر رواني دي لکه کور کې رواني نو خبره ده نه چې القام القا تاسو څه پیژنې هغه د غرونه یې چې من رب وکړي په قبر کې تاسو کوی رب رب څه کوي او قبر اٹھای بنی وګه ما تاسو خیال لا غي عرض مې داو چې په دې ملک یو قانون دام دی چې کوم سړی د ملک خلاف وي نو هغه ته غدار ویل شي په هغه باندې د غدارۍ الزام ولګي او بیا په باقاعده په عدالت کې کیس چلیږي ملک کا عبارت د دې ځمکې نه د پاکستان نو دا خو زموږ ملک دی مونگ پکی پیدایو مونگ پکی لویشویو مونگ با پکی خخیگو او که ملک عبارت دا دی حکومت نئی او دا دغا نرخزیانو نئی چی دا دی وقت کی اقتدار پلاس کده نزخو یو کروڑ زر غدار مودا لانتیانو منلو تا پیس قیمت تیار نئی سو پوری چې د ملک د زمکی تعلق دی نا خو زمونږ ملک دی زمونږ وطن دی دا راغلیا خلق دی کوسا ډب په مونږ حکومت کوي لګیا دي زیاولک د کم زیو کم ځای نه راغلی او په تا یې لس کاله حکومت وکړو دا ستا د صوبې ګورنر د کم ځای دی په تا یې لس کاله ګورنلي وکړه نو ملک کا عبارت د ځمکې نه نو خو مونږ خو زموږ وطن دی او که ملک عبارت د دغه موجوده قوم نه یو د دې خلقو نه د دې ښځو د نرو نه یو د دې موجوده قوم نه زه خو یو کروڑ ځل غدار یم قسم په خدای دی که د دې قوم مې نه نکاح تړل خوښ دي چې مردار شي والله که جنازه کول زما اړه مني پوښي دا ټول د سپی په مرګ مرداریږي د چا خزي او لونه چې بربنډې ګرځي بیمواره ګډې وي او هغه مردار شي د هغه جنازه چې د سړي زوی ځان ته وي بیا دړه نه وکړي بړنې نه مني انعمت علیهم تاسو یې یا مونږ یې